مونږ لطیفه بدلو دا دے دا دے دے خود لطیفہ قالبی سلطان الاسکار نرستو بیا مونږ زبانی اجازت ورکو سنگا اس با نفی اس بات کے نفی اس بات دا سنا چخپل نم سرا نامے سرا نم چی ورتا مونږ وایو ناف چی وی دے سرا بخپل صاحب بند کو او پا خیال سرا بدے دی دینا دا لا الہ الا اللہ ذکر پا خیال سرا کو تصور سرا پخلی سرا امنا او پا حرکت سرا امنا او پا گوتو لاسو سرا امنا سنگا زی در تصیر پا نقشہ پیش کوم ورنہ دا طریقہ بنا کوئی لاس بنا دا سی کوئی دے نامے سرا مصا بند کو لا براولی پا خیال سرا پس اڑولی اگا باندے دماغو تا لا الہ براولی دا دماغونا سمی ہوگی تا الا اللہ براولی پا پینزو وارو لطائفو پا دے طریقے سرا چی دا اللہ نم ضرب شی او پزڑو باندے راشی دا سی بشی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ دی طریقے سره خیال کوئی چه ہوا پشان د نور پشان زما د دی نمنا لفظ لا لاړو دماغ تا د دماغ نراغ سمی ہوگی تا پاڑو لیو گراغ دماغ تا د دماغ نراغ سمی ہوگی تا د سمی ہوگی نراغ پا پینزو وارو لطائف را تیر شو پا قلب باندی اللہ ذکر شو لا الہ الا اللہ دویم نمبر تفصیل دا دے چه دی کے با کوشش کوئی چه دا با پا دی طریقہ کوئی چی اول بے یو ذل کوئی بیا بے دری ذل کوئی بیا پینز ذل بیا او ذل بیا نہ ذل یو لس دیار لس پینزل لس اول لس نل لس یو اشتو پور بے رسوی پا یو مجلس کی دا نرسی زان لبا مش شروع کئی مش نو مش کے بدا سی کوئی سنگ چلا قاریان صاحبان مش کئی رو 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 سا اگدائی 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 دو دو ٹکی ہوئی دری دری ٹکی ہوئی یو آیا تو ہوئی بیا کل کل اور پسی د سورہ بقرہ در مفلحون پوری پیاو صاحبان دی اما قاریان اور ادلی دی غی ویلی دی نو پا دے طریقہ بزئی لا الہ الا اللہ یو در شو نو پا دوو بنو درے گئی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ درے دل خو پا خلنا پا خیال سر دا طریقہ دا دا تمیل لطیفی تفصیل دار ہے ذکر ناسوتی ملوکوتی جبروتی لاہوتی دا دی ترتیب بچرتے انشاءاللہ یا مجلس کے بیان کو مخنم چاہتا پوس کرو اگر تفصیل نے دے وقت کی نکے گی او ندا سے پہ ترتیب سر او سغم ویل شو اللہ رضا اللہ دے حفظ دو قرآن مجید پہ برکت خکولے او دا حق و حلال و کار روزگار دے رکی اللہ رضا اور حالات درست کا پہ دے خط پورا نیم پوش ہے باہر حال محبت دا اللہ دا پار ہر چا سر ساتل پکار دے دا محبت یا ملگرتیا چکم ہے کہ بندہ غصہ ور ترازی پدی دی غورو کی دا اللہ دا پارا نہیں آغا دا اللہ دا پارا بھی کہ بندہ بغیر دینی او بی دینی ہوئی نہیں اگر کہ غصہ را شیخ جدا را حافظ قرآن قرآن در نحیر شوے دے دا موائی چھ ما حیر کردے دے بدا خبر دا گناہ دے ما نحیر شوے دے قرآن او بد قسمتی خفل یادوا واللہ لی در تبیا واپس یاد کی محبت د غیر اللہ چې څومره امراضی په زړه کې هغې دپاره مراقبه استغفار او اوراد وظائف دا کوي تصور شیخ ورله مفید دی ښکلی خوب دی لیدلی دی چې پټی دی لیدلی شین الله به در ته نسبت او فیض درکړي وعلیکم السلام فیض او نسبت بارہ کہ ما مختصر خبر اوکڑا فیض د چا ناراضی د شیخ ناراضی د بندہ سینے تا خیال کوئی فیض راضی د بندہ سینے تا د شیخ د سینے نکم نور چ راضی نورانیت راضی اگر تا فیض ویل شی کہ د شیخ خیال وی او کنوی تا غ فیض تا منتظر شاہ کہ دا غ پخوا کے ناستے کلری تے ناستے کہ غائبانہ ناستے دا تصور کو چ ما تا اللہ دا غنہ فیض راولی وہ خلق ہوئے ہوئے دا خو منگ نہ منو دا دا خمرے خو ویتا سو عجیبہ کوئی آغا کم زائی دے کم زائی زمونگ صوفیہ کرام و بزرگان و باور لڈیر ڈیری مثالوں نہ ہوئے اس اڑو مثالوں تا ضرورت نشتے زوام دا بوسٹر چھے دے دے موبائل لا بوسٹر دے ما تا خلا دے دے روسا پورے دے دے بوسٹر والا دے کمپیوٹر والا ہم دا جواب رانو کم نو پدی کی دا بندہ نمبری دا ہر چا خپل خپل نمبر دے تو زما ملاوے نمبر دستا ما نمبر ملاوم دے بوسٹر تا آغا آوا آغا نمبر اوڑی او دا کئیو بوسٹر دا دنیا زرگونو نا دا لکونو نمبرو دے او ستاغ خبر پا ہوا کے بالکل ستاغ نمبر تراشی
او ستارنګ د بل رنګ ته نه دي، ستا خبره بل ته نه دي. عجیبه غوندې خبره ده یاره. وایي پرېږده دا ساینس ترقي وکړه. مونږ پخوا دا ترقي کړې ده، د دنیا شیوخ دي او د فیض هغه غټه منبع چې ده د الله رب العزت د ذات او د صفاتو نه چې کوم نور خورېږي، نو د هر شیخ په ذریعه باندې د هغه مورید ته لکه د کنکشن په شان او لکه د رنګ په شان د هغه زړه ته وردن نه کیږي. هر یو ته خپل خپل فیض را دي، هر یو ته خپل خپل فیض. نو چا دا نه دي کړي چې زه نمبر ملاوم لکه بل څوک مه ملاوي، هسې نه چې زما نمبر ته مسله جوړه شي، نقصان پکې راشي. هر یو د خپل نمبر ملاوي. نو موریدانو مثال د موبایلو دی، دی د هر یو خپل د توجه نمبر ملاوي، د شیخ د سینې نه به ورته فیض را ځي. باقاعده باقاعده به ورته هغه فیض را ځي. دا مې درته د دې وخت مثال په ذهن کې راغی چې د دې نه آسان مثال اوس نه شي کېدی. په دې لویه واړه ټول پوهېږي، نه راخلي ټول پوه د موبایل په دې سیستم پوهېږي. او دا صحبت چې دی نو دا پکې آسان پیکج دی. بس آسان پی آسانی که نه آسان پیکج ورته وایي، بس دا پکې آسان پیکج دی. مفتو کې درته بس فیض شروع دی، شروع دی، شروع دی. شاه فضل الرحمن گنج مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ هغوی به فرمایل دا موریدانو ته چې زه کوم ځای هم ناست یم، تاسو ما سره ناست یئ، نو کوشش کوئ د فیض تصور کوئ، بل تصور مه کوئ، د بل تصور مه کوئ، د فیض تصور کوئ. په دې ځان پوه کوئ اوس ټول مجموعی طور سره ناست یئ، یو یو ته به دا کیسه څوک کوي، تاسو هم داسې کوئ. موریدانو نه خبره په دې خطا شي چې دی د دنیا سوچونه کوي، د فیض تصور نه کوي. د دنیا لانجې کنجې مرضونه سوداګانې او لیونتوب یې راوړی، هغه مونږ ته اورئ، مونږ له بې هم مادغه خراب کړي. او دا نه کوي چې یو درنګ غلی کینی فیض ورته شروع شي، نه مرضونه بیا الله ختم کړي. حضرت تانوی رحمۃ اللہ علیہ به فرمایل تر ډیره وخته پورې مورید له غوږ کیدل پکار دي چې دی د غوږ په شانې. تاسو به نه اورېدلی چې غوږ خبرې کړي، غوږ خبرې کړي دي تش اورېدل کوي ویدله تر ډیره وخته پورې. بلکې چې شیخ ولې اجازت نه ورکړي، دی ځان د ژبې د مرتبې نه وساتي، دیر ژبه نه جوړیږي، غوږ دې جوړ شي، بس ته شوري دی. اوس څوک اورېدو والا نشته، ټول غږېږي. روان رېډوان دي، ټولو نه ران روان رېډوان جوړ شوی دی. مورید به رام شي، د شیخ په صحبت کې وکینی، دومره خبرې به وکړي او د هر څه نه دی خبرې. چې ځي ورشي شیخ صاحب رحمت الله علیه، نه ما خپل اورېدلی د یو مولوي صاحب باره کې وي، وی دا مولوي صاحب ما ته وي د دنیا جهان خبرې وکړي، وی لا تر اوسه یې نه دي ویلي چې لطیفه راله بدله کړه. وی زه حریان یم، زاریانم دې ورو د دې تپوس نه کوي چې ما چارې بیعت کړو. مونږ نه کله کله ایرشي چې ته خو بیعت نه کړه، سینه چې مونږ وو ورته چې ته مورید مورید یې، هغه وایي چې زه نه یم سوره، مونږ ملامت مونږ څوک څه کوو که مورید شي که مورید نه شي. خو لکه بعضې کس باندې به تم شکمن شي چې خدای ده بیعت کړی دی او که نه ده کړ. چې ما ته کله کله داسې بعضې داسې ډېر وخت پس خبرې نه کوي، چېرته راشي وایي هغه دغه به بدل کړو، نو هغه دغه به بدل کړو. ما ته هم پته نه وه چې ته څه بدلې، دغه ول هم نه وردي چې څه بدلو. نو زما محترمو، ځان به په هر وخت کې فیض ته منتظر ساتئ چې کوم ځای هم ناست یئ، بس خاموش. اوس پیران هم خبرې ډېرې کوي، موریدان هم د خبرو شوقیان دي. دا ټوله مسئله مونږ ته د دې نه جوړه شوه چې علم ډېر شو، معلومات ډېر شو، عمل کم شو. که مورید ناست دي وایي زمونږ پیراړو څه وایي نه، هلکه تا ته دومره نه شي کولی چې د خاموشې سینې نه فیض واخلي. تا لو پکار دی خاموش سینې نه ډیر فیض واخلي. شکر وباسه چا سره خبرې نه کوي، تا ته متوجه دی، تم متوجه شه. د ملګرو کې تپوس وکړه، یا د دې مجلس یا د شپې د هغه مراقبې چې په هغه کې څومره لویه فایده کیږي، څومره ډیره فایده کیږي. او مه یې ناست نږدې ورسره، هم مه یې ناست یو طرف ته ناست یا، بس تا ته به الله رب العزت هغه فیض متوجه کړي او هغه به درته باقاعده راځي. هغه به درته خو خپل ځان سره خالي لوښی راړه، خالي لوښی. خلق لوخی ڈکڑی دی اور اڑی ہے، خلق لوخی ڈکڑی دی خبر او د غیبتون او د حسد بغض او د ډیر او ډیر سیزون لوخی ڈکڑی دی. راشی پاگی کی فیض چرته راضی، ای کی فیض نه راضی. او ز شکر دی بری 25 تاریخ چې د الیکشن شو، ما زمو مریدان بوس مراقبه سم شروع کی. دای و مراقبه کولم به غوګه خو چې دای سوچ سوق پاس کی دی کی کم دای مراقبه کیږي، لیک چرته مراقبه کیږي نه کیږي. اوس لږ په آرام نن به سمه مراقبه کړي تاسو چې څوک شو هغه شو، بس چار څوک شو. بهر الله رب العزت دی زمونږ ستاسو کامله هغه توجه د خپل اصلاح هغه نصیب کړي.
الله دې مصیبت نو وباسه. ډیر خپه شوم ستاره خدمت وکړو تاسو ته چې کومې حادثې راغلي دي ورور دې وفات شوی دی، الله دې د دې بدل کې تاسو ته آئنده کې خوشحاله او د دواړو جهان اجرونه ثوابونه درکړي. دا خوب دې هم لیدلی دی په مړو چې رخپې کې خودې سودا وهم هم کېدی شي، ذهن باندې بوج هم کېدی شي. دا خوب مې هم کتلی دی حرم شریف کې چې دې لیدلی یم زما ورور زما مقتدیانو او تا خدمت کولو ښکلی خوب دی، الله به دې خدمت نصیب کړي. دعا وکړئ. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا ونبینا وشفینا ومولانا.